پیران دیته وي او بزرگان دیته وي دماوا د پدوره حیات کې دماوا خلق ولرالو جي خلق غرق ویچوالی وی دا یو دما دا او د شپې 1500 روپے لیو ار سړی زی ال تشپ 13 کی او 1500 روپے ور کی خلق تباق ول ور شي پیران دیته وي او بزرگان دیته وي دما دا او 1500 ول ور شي ورته وای چې بیګالا نور څوک م پرېدا او شیخ جنید سے بستا کور تر راځي دمه لچ دا خبر لاړو شیخ جنید سے زما کور تر ویلو وسه خو دمه مې دمه کار څه خبر راځي ان راغه بیبي څنګه چل دی 1500 روپے ودا 1500 روپے او شیخ جنید دا خیال نه کوي چې زه پیریم بزرگم د ډمه کور ته زم خلکو کې بدنام خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کلد خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کناد مکافر عشقی بودے مثلا مرا درکار نے وہی دی خلق کورتنہ و تو بی بی پا دے میں پوئی کچھ دا 1500 روپے دے پا کم وادرانہ واغستے ویدیش پکی زما زان تا تا وقف تے تو چھے چوے زبو ویم چھے خج وی انکار خوب نکے وی نا وی خدا کوٹے تلاو وی بی بی زپیرین صفائی دی رخ بخوم ستا دی جامو بدن سر پردی سڑی لگی دلی دی ورشا غسلو کا اولامبا پاک جامعه واغون دا بیارا شبیا بخبری کن دمائی بوتلا غسلو کو پاک جامعه پی واغستی او رای واسد چرا واسد بیاور تا سوائی وی بی بیزو خو گره داسی پیر غنده منزو نمیم دیر خوخ دی نشپا اگدا دا نور خبر بکو خو پا دی منزو دلی گئی او دور کاتا منستو کا او دو بزو کما بیا به نورې خبرې کوم په مانځه ودروله او دی په سجده پرېوتو او خدای ته وایي چې هر چې کردم بود یا خیر کردمش هر چې کردم بود یا خیر کردمش از زنا سوء نماز آوردمش اے الله زما خو دومره کار او چې دا ډمې کار زنا وا ما د دې زنا نه راوست او تا ته مې ودراولا زما خو دومره کار او دین مخ کې پس رجوع عقلب کار ترا خدایا د دې زروس د زنا نه تورول او ځان سره تعلق جوړول یا الله دا او زما کار نه ده داستا کا پس رجوع قلب کار ترا قلبها قلب تو فعل مصطفی اے الله د دې زروس د زنان تورول او ځان سره تعلق جوړول خدای دا زما کار نه ده اے اللہ دے جناب محمد رسول اللہ پہ خاطر دے زان نے زنا نے اڑا تور کا و زان سر تعلق پیدا دمی چی داور دے بیوش تر سبا پورے بیوش اپرتوال سبا چرا پاس دا دے شیخ جنید بغدادی پلا سے بیعتو کو دف پل وخلو یا بزرگا شوا بزرگان دی توائی چې ډمې به راونی وي د ډمو کور تتلل به سعادت ګڼلو زما عزیزانو داغه خلق زما عزیزانو ما ارس کولو چې هغه د مکه سره زړه تخمخ کیږي چې زبا د خپل خدای د کعبه بدل څنګه آلو بدل بچنگال چه ورغه او دسماته پکیو کوٹ
څوکیداران رال رپورٹ شو ابراہ گورنر تا چې صاحب استا په کعبه کې هو چادسی چل کړي دي صاحب انټيليجنس سی ای ڈی دائر او غخت وی سڑے غوارم سڑے غوار سڑی ور پسے گر زیدہ دعا ارازو کے سڑے بٹ رو ویست چراوی ویست ابراہ ور تاوی چے پدی میں پوئی کا سڑے رہو اس تو آپ راحت ہے پیش کرو چدا کار دی ولی کڑے رہے آدم مکی سڑے ورتا ہو یا براحت ہے چی خبر ہوا ہو رہا پا دی کمرہ باندھے تا دکا بے نامائی خوا آغا کعبہ چکم اپ مکہ کی دا آد خدای په حکم ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام جوړ کړی ما دا معلومه ولا چې په دې کمره چې تا د کعبه نامه یې خدا نو زما د خدای په کعبه کې خدا اثر دی چې څوک ورته په بد نظر وګوري نو سری قلم شي ما ستا د کعبه بزرگی معلومه ولا والله يا ابراها د کعبه نامه تل رک ما پکډه کی متیاز کولې په ما څونش ابراها ورته څو ورته مکی زما دې په خدای قسم وی چې ترغه پارام کې ننم چې ترسو مې استاد خدای کعبه ورانه کړی لوي اتیان او فوج تیار ک دیمن نرا روان شو مکی تراغ دری میلا فاصله باندې ډیرو والا ټایم بوس فکس کای په بیت الله د حمله د پاره د عبدالمطلب او خانونی و د عبدل ابراه فوجان چې خانونی و عبدالمطلب ورغه و سبستا فوجیانو زما او خان نیولی دی ورته او عبدالمطلب ز کعبه ورانو له تراغلم داغه تپوس نه کوي د او خانو تپوس کوي عبدالمطلب ورته وی چې ابراها د کوم شي مالک چې زایم داغه تپوس لزر اغلم او چې د کوم شي مالک خدای دی خدای پويګو تپوس پويګا د کعبه د تپوس ضرورت ماته نشته دا غی تپوس به خدای کوي خدای پویږه او کار کوي زما عزیزان ابراها اتیان مخ کې فوج ور پسې اے څوک نشتا چې د کعبه بدل والی اے څوک یو څو خادمان د کعبه دي اده بادشاہ د فوج په مخ کې څنګه کوي اے څوک نو چې څوک پاتې نشي د دین حقا د بیان او دغه د بدل غستو د فاره نو الله بیا بل کار کوي ابراها اے څوک نشته د کعبه بدل غستو والا اے څوک نشته اتیان مخ کې او فوج ورپسې قران وګورئ الم تر کیف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول مارغان رال دیکھو گو رہے دمرا مارغ دے یو یو کانے پا پنجو کی نیولے یو پا مخوکہ کی نیولے جاز دے پنجو کے دو بما یو بم مخوکہ کی او پیرال چے پیرالو چے بمباری شوروکڑا کانے داتی پملا را غرزی گی لاندے نا دمرا غار پکی گی
د سړی دل ترا غرزيږي لاندې نه دومره غار پکیږي. عبد الله ابن مبارک حج نه وزګار شو کور ته روان چې ګوري یو بډای خزان آسته ده او ببر شړای لوپټای پزان اچولې دا او ناشته ده غلې غون. نو عبد الله ابن مبارک ورته وای چې السلام علیکی ورحمت الله. بډای باندې سلام اچي بډای ورته وای چ سلام القول من رب الرحیم. قران یې او سلام جواب یې ورکو. دا قرآن الفاظ دی چې ملائکه به کومه سلامی جنتیانو ته کوي. نو عبدالله ابن مبارک ورته وایي چې دلته څه کوي بوډای. نو بوډای ورته وایي چې من یهده الله فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له. عبدالله ابن مبارک وایي زه پوه شوم چې دینه لار غلطه شوې ده. نو ورته وایي چې بوډای ته چې دلته ناسته څو ورځې دې وشوي. نو بوډای ورته وایي ثلاث لیال سویه درې ورځې مې وشوي. بیا ورته عبدالله ابن مبارک وایي چې ستا دلته درې ورځې وشوې ته خورې څه. نو بوډای ورته بیا قرآن وایي چې هو یطعمنی ویسقین. الله مال دلته روټای مې وروړي او بم وروړي. نو ورته وایي دلته خو بم چرته نږدې نشته ته دا اودس پڅکې. نو بوډای ورته وایي چې فیلم تجدو ما ان فتیممو سعیدا طیبا. خدای وایي چې او بدر ته نه ملاویږي په پاکه خاوره باندې تیمم وایو منځو کوي. عبدالله ابن مبارک ورته وایي چې ما سره خو لږه روټه شته که ته خورې. ورته وایي چې ثم اتم صیام الی اللیل. خدای وایي روژه تر ماښامه پورې پوره برابره وایي. نو زما روژه ده زه روټه نه خورم. ښځه ده بوډای ده په میدان کې ناسته ده. عبدالله ابن مبارک ورته وځي دی ورته لا وځما هغه ورته وښ کینولو. دا چې په سورېدنو عبدالله ابن مبارک ته وایي چې قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم. عبد الله ابن مبارک تشاکا او سترګي پټي کا زپرددار خزم په اوخ سورېګه مسنه چې تم چرته ونګورې. عبد الله ابن مبارک وای ما شاکړه او سترګي مې پټي کړې. دا چې په اوخ سورې دا اوخ منډ کړه او داته پرې وتا ما ور منډه کړه چې هو بوډای ته خو به خوږ شوی. بیا ورته قرآن وایي چې ما سواب من مصیبت الا باذن الله. عبدالله ابن مبارک چاہتم یو مصیبت نه رسی مگر د خدای په حکم رس ما له به خدای سزا راکړ. هغه وایي بیا ما وښ کینولو دا مې په سوره کړه روان شو. وایي ما ته پوښتنه وکړه چې بوډای خاوند دې شته. نو بوډای راته وایي یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشياء. ما نه دا پوښتنه مکوه چې خاوند نشته که نشته. چپ روان اوسه. وای بیا زه لګیا وم ما ته اشعار وي. نو بوډای د پاس نه راته آواز کوي چې فقرأوا ما تيسر من القرآن. اے عبدالله ابن مبارک قرآن لولا شعرونه مو وایا. قرآن وایا. نو عبدالله ابن مبارک تا بی بی وی چه قرآن لولا شیرو نپریدا. وی ما قرآن لست شروع کرد چه ده زامنو زیت او رسیدو. نو زامنو نایب تا ما پختنه اکڑا چه ده ستاسو مور نا زه پختنه کوم. او ده هر پختنه پا جواب که قرآن آیات وی او مال جواب را کئی داره پختنه ده. زامن ورته ویلې په خدای قسم سلویخت کال وشو چې زمونږ د مور د قرآن نه بهر خبره نه ده کړې. سلویخت کال وشو هره خبره چې څوک ورسره کوي د قرآن
آیات وی او جواب بولا ورکی خزی کزان خزی کول او خکول غواری قرآن سر بدا سے رابطہ و تعلق پیدا کی دا قرآن بسنگی چی سوک ور سر دا سے رابطہ پیدا کی تا چی مرشیو پا قبر کی دی کی دی پا دیزے کی با دا قرآن دا انسان پا شکل کی ولاری دیزے سرا ملیکی چی راشی او تپوستے کئی نو دا دا پا زیب جواب قرآن ور کئی زمازیزانو سو چکا ہے فکر کئی پیغمبر چی دنیا تراغ ہے پا دی میاشت کے رائے اڑت سر قرآن کریم گند عظیم کلام چتلو پریخ و سر قرآن کریم گند عظیم کلام بیمار دی بلال ورغ السلام و سلام علیک یا رسول اللہ دا مانزا وقت دے صحابہ انتظار کئی لگیا دے سردار کونین فرمائے المروع ابا بکر فلیسولی بالناس ابو بکر توائے چاگا مخ کی منظور کی زما طبیعت دیر درون دے منستراوتے نشما بلال چی دعوی آوری دے چی زما محبوب بنن جماعت تا نرازی نو بے او شپ کسا کے پریوت چرا پاسی دنو اللہ تے ہوئی چے پروردگارا کاش چن پہا بش قوم کی پیدا شوے وے او نلوی شوے وے او ند محمد رسول اللہ دے بیمار آواز پما شوے وے جمعہ تراغ صحابو توئی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مروا ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر پجڑاش چہاشا وکلا دا چرت کی دیشی چنن بد محبوب پا مسل زمخ کی منور کوما اللہ صحابہ رونی وجہ صدیقہ وقت قضا کی گی منظور کا پزور پا جڑا جڑا مخ کی کر سردار کونین طبیعت کے لکھ خفت پیداش حضرت علی و عباس تے آواز کر چراشی زما طبیعت لکھ خشو اس نچ جرت دے جمع مندران قضا نشی دے جمع مندران قضا نشی سردار کونین دا حضرت عباس او دا علی پو گولا سکھے دے بی بی عائشہ فرمائی چی مارستو نور پسی قتل سردار کونین خپی پزان پسی راخ کی او جماعت تروانو جماعت تلانو منزو شو بیا کور تراغے صحابہ ٹول ور پسی رال چی یا رسول اللہ پدیم پوئی کچتانا رستو بزمونگت سحالوی حضور ورطا دغا وقیوی ترکتو فیکم امرائل کتاب اللہ و سنتی اے صحابو دو سیزو نمی در تپریخی دی یو دو خدا کلام بلزما حدیث کتاسو دو خدا پا قرآن عمل کولو او زما په حدیث لن تزلو چر بتاسو نگمرا کی گئے او کتاسو ده خدای قرآن او زما حدیث پریخ و نو خدای بتاسو پریدی ده یو رزی نب بلی لزلیلی ای ده بلی نب بلی لزلیلی ای او ده بلی نب بلی لا زما عزیزانو جناب محمد الرسول اللہ ورتوائی اے صحابو دو سیزونا می در تپریخی دی یو دا خدا کلام بل زما سنت کدام نیولیو تاسو بچرے نگم راکی کدا تاسو پریخوا خدا بتا سپریخی دروازہ اٹا کے دا صحابہ لاربار سوک دے بی بی فاطمہ وی اے بابا جان یو ڈیر ہے بتناک سڑے باہر ولاڑ دے اللہ
ورته وی بچیا دا بتناک نه ده دا غسړے دے چتاب بی پلار کیو مہندی بدی کنڈی کی بی بی فاطمہ وے بابا جانا والا کدن نظرات نو اجازت ورکما سردار کونین ور تو فرمائل چی بچیا دا چوک دے چی زما دروازی تراشی چی چارا لی گلے دے اغتا ہو آیا اجازت و شوم عزرائیل علیہ السلام دنن راغ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ ملیکو شان داو ملیکو چا شان دے دا پیغمبر پا مخت امام غزالی لکلی دی چی آر او رز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام روزی مبارکی تا سلام ویلولا او یا ذرا ملیکی رزی آر او رز او چنن کم ملیکی راشی نو تر قیامت اب بیا دا دوی نمبر نرز نو عرض میں داو چا جیدانو دنیا گورے ٹولا بستا چی سردار کونیل گندی پاتی نشا نو بل بسوک پاتی نش اسرائیل علیہ السلام سکرات دا موت شوروکڑ حضرت عائشہ فرمائی چی دا پیغمبر سر مبارک زما سینے سر لگے دلیو رنگ مبارک تک سور شو اسرائیل توائی چی نور تکلیف امش تک اخلاش و یا رسول اللہ دا خو می پر اوپای کی او انا در باندی خیده سردار کولیل ورطاوه چی اسرائیل روپای کشپان سنی تکلیف پا ما کا خوچ زما دو امت سر دیر میرا بانیو کے لگ سات چی تیر شا انا للہ و انا الیہ راجعون صدیق اکبر پس جواب لار چرا شو صدیقا ات چد کمیشہ میں پروانہ وے اغا شما وفات شو ابو بکر پمندر آگے پیور پریوت چغے کڑے چوا محمد وا محمد وا خلیلا وا حبیبا دادا ابو بکر آواز پیور پروت دے پا یو مخیم خکولئی او پا بل مخیم خکولئی او دا چگی وی وا محمد وا حبیبا وا خلیلا اللہ بدو مرگا پتا نہ جمع کئی یو مرگ چرا لیو پت وفات شوی عمر چی واوری دا تورے رو استا وی واللہ کچاوے چی رسول اللہ وفات شو اس بتی پدی تورا سر قلم کما لکا مرزا بی دل اشعار چا واوری دا چی یرا دا بچمرا نیک سڑی چی کتو تیراغے تا پوسی کچھ مرزا بی جل کم جماعت کی خلوت کی خلقوی جماعت ممانشتا نئی دکان کی اگورا گیرہ کلی ورہ گئے ورطدہ سی گوری ورطدہ مرزا بی دل شماری شرہ میں تراشی گیرہ کلی اگر ورطدہ ریش رہ میں تراشم لیکن دل مخلوق رانے میں خراشم گیرہ کلوم خود خلقوڑا نازاروم اگر ورطدہ لوکم بخت بتراشن ریش دل رسول اللہ را میں خراشی پا گیرے کلولو پا خدای قسم تد محمد رسول اللہ زر زخمی کوئی مرزا بے دل نیما گیرہ کلکڑی و نیما پاتی و بے اوش اپریوت چی پوش کی شو ورطوی جزاک اللہ کے چشمم با ساختی جزاک اللہ و سڑی خدای دی تالا دیر علو یا جزا در کی کہ مرا با جان جان ہمرا ساختی دا سے خبرہ دیراتا اکڑا
چا مل پی اکڑم نو محمد رسول اللہ سردی او زیکڑم نو دا تبلیغ کول چل زدکی منکم دا عدد شتا کچر تا قبر لور شو ابو بکر متعلق قرآن سویلی از هما فرغار لا تحزن ان اللہ معنا از هما فرغار لا تحزن ان اللہ معنا معنا پدی علماء پوئیگی معنا دا متکلم مع الغیر سیغا دا متکلم دیکھو برو شیخا دیکھو از هما فی الغار لا تحزن ان اللہ معنا معنا دا سیغا دا متکلم مع الغیر متکلم مع الغیر دا مانا چه پیغمبر ابو بکر توئی چه ابو بکر پا دے غار کی چه سمر خدای ما سر دے دمر تا سرم ابو بکر پا پتون دا پیغمبر سر پروت دے او دا دے ابو بکر کمی سوشلولو اور ٹولی سوری پا غار سور کے بند کرے چه کفار گرزی چه زما محبوب چرتا سوکو نگوری او دتا تکلیفو نش یو سودا پاتے و چاگے دا پارا ٹوٹا نوا نو پکی پندے کے خوا پندے کے خوا دننن مارو چی چلو ابو بکر خوزی نا چه مار خو خوڑ لے دے کہو خوزی دم اسے نا چه زما دا محبوب خوب خراب نش اللہ مار چی چلا جاؤ خوزیلا دیر سات تیر شد سردار کونین پا مخ مبارک دا ابو بکر دو دستر گنوخ پریوت اندازو کئی دا ابو بکر روخ او پا چہرہ انورد جناب محمد الرسول اللہ باندے سترگ مبارک چی مغرولے ابو بکر والے جاڑے ہوئے قربان دتا نا یا رسول اللہ دیر سات شچ ما سشی چی چلے ما او خوزے دم زکن چستا خوب چرتا خراب نشی او دا سترگی میں داسی وی چی زمائیو نمن لو خیدر توی اللہ صدیق اکبر تا ایخ پدی خواکا سردار کونیل قرآن الستو پا ابو بکر چفک ابو بکر وی پخدے می دی قسم وی ما تدا ماسوس کی دا چیز چرتا مچائم نیم خوڑ لے چی قرآن غندی کتاب وی او دا محمد الرسول اللہ غندی خلوی اغیتا دا مار درد شدے دا اوز زمونگا خلو کی چا سر نشتا قرآن امغا دے او خلو دا خون پنجو ندا قرآن امغا دے واللہ داغا قرآن لے چیو بادشاہ یو حفظ پسوالو لید چی خیر غفتا وی حفظا قرآن دی یاد دے وی اوسے وی نیو کو ٹکی واچولو یو کانے ور تکی خو وی کدا کانے دی تر سبا پوری سرزر کڑی نو نو سبا بدی پانسی کوم زورندوم ماس خو تنافی سوچو کو چی خدای ما سرخو کیمیا نشتا چی دا کانے پس رزر شی سوا دا قرآن نا پا الحمدو شورو کڑا سار بانگو نا چی که دا من الجنت و الناس تاور سدو پا کانی لاس کے خو پی چفکو سار چی بادشاہ دروازہ لرکا چی گوری کانے دا سروز رو غنڈ پرود دے قرآن خدا ہر مرض دارو دے کنے اکم مرض دے چی دا غی علاج پا قرآن کی نشتا چا ابو بکر آج سا قربان او پا غار سور کے
صدیق اکبر مار رسول اللہ راو غفتو میں مارا ولی دید ابو بکر اوچی چلو وطنی یا رسول اللہ غصر کی گرا تما زما دی پخدے باندی قسم وی عیسیٰ علیہ السلام یا ورد واس کو لو پواس کے داوے چھ مانا رست بیو پیغمبر پیدا کی گی محمد نام بیوی دمکیل اب بیا مدینے تا ہجرت کئی او پغار سور کے بلگ وقت آرام کئی ننشپک سو کالو شو چستاد دیدار پر انتظار باندے زپ دے غار کے ناستے ماں پدا غصور کے ماتا تا کتا ابو بکر ٹولی سوڑے خوبان کرے دایا وپاتے وچ باپ کے تالا قتل پاغے کے دپوند کے خوا نو یا رسول اللہ ستا پا عشق کے دا سے غرق و مہا چی پزان پوئی شوے نیم ابو بکر میں اوچی چلو دا ابو بکر یا خوف کفار پہ پاس گرزی قرآن رازی لا تحزن ان اللہ معنا معنا اے ابو بکر میرے گا ان اللہ معنا خدا تا ما دوارو سر یو شان سمرا خدا چی پدی غار سور کے ما سر دے دمرا تا سر ما تا دوارو سر درین پدی غار کی یو برابر دا خدا ذات تے چی اون یری کم ابو بکر سر چی خدا پا غار سور کے ہو کم ابو بکر سر چھ خدای پا غار سور کیوں کم ابو بکر چھ پا مدینہ کے سارے دا جناب محمد الرسول اللہ پا لاس پروتے اگا ابو بکر خراب دے او سور لسوکال رستو تاسو خی عزیزانو عرض میں داؤ غار سور نروان شو مدینے تا اطلاع لانا چھ محمد الرسول اللہ را روان دے ولی ولی جنکا الار تراوتی دیو تمبلونا ور سر دی سردار کونینی چھ ولی دا چھ پاگا غنڈو باندی راوان دے ابو بکر ور پسے دے آجنکو تمبلوال شو روکڑ غزلی وی سغزلی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی وجب الشکر علینا ما دعا اللہ داعی اے اہل مدینہ نند سور لسن سپوگ مائے پا منگ رو خطا دا خدا شکر و باسی جیرا کئی دی تمبلو لگا گئی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی سردار کونین تا پیشکش شو دا مدینے لوئے لوئے سردارانو سیب تا بزما مل مائے تا بزما مل مائے تا بزما مل سردار کونین ہوئے چی او طرف تا شئی زما پروردگار دا فیصلہ کرے دا چھ زما دا اوخد چاپ دروازہ کی کین استا زبداغ مل مائما اوخد لا اتلا اتلا ہر سرمایہ دار وہ یا اللہ زما کور یا اللہ زما کور ٹولو نہ تیرا شوا دا ابو ایوب انصاری پا دروازہ کی کین استا ابو ایوب انصاری اغسرے ہو چھ سور زنائے پخپلم نہرو بچیم نہرو پی دا پاس سرداری کونین مل مش ابو ایوب انصاری زار زار جاری چے پروردگار زمان وگا
او زما د بچو لوګه خو چاتم پتا نه وا خدای اوس خو ستا محبوب میں میلم شو چه دومره څه خورا کراوی چې د ده میلمستیا مې کړی. رسول الله را وغوښتو ابو ایوب جاړما مه خفه کېږه، ستا د بچو د لوږې برکت دی چې نن زه ستا په کور کې میلمه کړم. دا ستا لوږه او ستا د بچو لوږه د خدای دومره خوښه شوه چې زما اوښې ته دا حکم وکړو چې په دې دروازه کې کېنه. معامله شروع شوه. آخری ټکی ته راځم. حضور وفات شو، چې وفات شو انصار او اهل مکاو کې بادشاہ چې خلیفہ بچو کی امیر بچو کی اهل مدینہ وای چې زمون ملک دے زمون با امیری. تاسو خود مکی مهاجر راغلی با شوروشا صدیق اکبر پاسې ده ورته وی یو حدیث واوری د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمه من قریش. پیغمبر ویلی دی چې امام به د قریشو نه ای. اوس تاسو په خبره انصار وای چې پیغمبر ویلی دی چې امام به د قریشو نه ای. اے ابو بکر تو قریشو کے تانا لوئی سڑے ببل چوکی پیو آواز تول اہل مکہ و اہل مدینہ و دا صدیق اکبر بیعت بیعت و شر اس نن بیعت شر ہے سبال ہے سادری پو گکری دی او روان دے بازار کے سادری خرسے چی بال بچ لنا فقاو. عزیزانو عمر فاروق د بیت المال نه ورته نفقه جاری کرا چې دا وخت هم د قوم خدمت ته ورکا. صد پاسه دو کاله د حکومت چې وفات کېده وصیت یې وکړ لور ته وویل چې د بیت المال کوم څیزونه زما په کور کې دي بچیا زما د مرګ نه رستو دا ټول څیزونه عمر ته حواله ولی د مرگ نه بعد به زما خدمت منقطع شي او چې د چا خدمت منقطع شي د بیت المال مال داغ په کور کې حرام دی. زما عزیزانو د بیت المال مال داغ په کور کې حرام دی. عمر وی چې الله دې په صدیق رحم وکړي دا سے گران رہتا ہے کہ خوچ دا پالل بڑیر گران وی. دا صحابہ متفقہ فیصلہ اشرا عمر فاروق امیر عمر فاروق دیر خبرے او دیر قصیدی خویو در تکون عمر فاروق پکور کے سپوزیشنو آل داستان ہم لگو کر دے دشپے گرزی دا مور اور لور جگہ دا پیو کور وگی چی دیوال سرکی خود سے چل دے مورے دے پیو کے ابو آچوا لگی دی وے مورے عمر فاروق حکم کرے دے چی چا پیو کے ابو آچو لی سخت سزا بور کرے کی گی وے عمر بو دپروتی چاہتا اور تے مور خبر دے خاو کران عمر مرد پروتی حکا عمر دے نو دے عمر خدا خود دے. وازیزا مور لور پکور کے دا عمر خدا خود دے آخ میں گوری چے عمر آڈر کرے مونگ داغے خلاف پردی کو دا عمر چو آلے شو حضرت علی لاغے وی یو اس را کئی چیزے یو حکیم او ڈاکٹر راولم پاس سور شو یو حکیم پسی یو کلی تلاڑو چلاڑو حکیم زان پسی را سور چنی میں لارے تا ایچو شاو زخ پل کلی تا وی ولی وی عمر وفات شو وی سنگ وفات شو سکراغلی آواز دیوا ورے دو
ورتاکیم سب نور باس مکا او گورا پردائی چیلے پردی بوٹی خوری لگیا دا او مرچی جوان دے او نو پردو چیلو پردی بوٹی تخلقو لے نشوا عزیزانو دا حاکم عادل حکومت یوازی پا انسانانو نئی واللہ چدا ہوئی پا حیواناتو حکومت دا عمر دے زنگل تورزی سیب دے زنگل کس مریضی وی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اے دے زنگل حیواناتو منگل لار رائے کئی چپ دے لار تیر علماء لکی پخدہ قسم دے زنگل ٹولز مری مکت چیو طرف تا غنشو مر لے لار ورکڑا دا بتاستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 ابو بکر عاشق دے لنگے والے دے اور دے ککر پاس ہوئے گا سڑے گنڈلی دے مجلس لگے دل آ جائی دو سردار کونے پکی جبریل را گئے سردار کونے انچ ور توکت جبریلم د شڑائے لنگ والے دے او چرتا کی چکم زے سڑے دے گا سڑے دے کی کر پاس غی باندے گنڈلے دا جناب محمد رسول اللہ تی تپو سکر چو جبریل دا نل پکم شان کے رالے و یا رسول اللہ تپوس مکوا زمادی پا خدای قسمی چنند ابو بکر صدیق لنگ دا خدای دمرا خوخش ویده چنند دا تولی خدای ملیکو تا حکم کرده چی تاسم لنگو نوائی چی سسا تیره دا بیا جبریل را وی پا دی تکلار شا اللہ وی چی دما سلام ابو بکر توایا دا غرمے ٹائم ہو سردار کونین پا منڈلار صدیق اکبر تے ہوئے چی مبارک شا پا دی بے وقت وقت اللہ رو لے گلم چی دما سلام ابو بکر توایا ابو بکر صدیق پا جڑاشن حضور ورتوئی جے صدیق دا خود خوشالے خبر دنو تپی جاڑے والے و یا رسول اللہ جاڑم زکا چے کہاں میں کہاں یا نگہتے گل کہاں میں کہاں یا نگہتے گل نسیم صبح تیری مہربانی جاڑم پدی چھے کجاز غریب و روسیا و کجاز خدا سلام دا شانو دا ابو بکر خبری دیری دی چھے تو وقت کے وفات کے دا لور ورطناست دا حضرت عائشہ او دا شیر لگیا دے ہوئی من لا یزال دمعوہ مقنعا فَإِنَّهُ فِي مَرَّةٍ مَدْفُوقُ اے پلاران ما خود محمد رسول اللہ پہ وفات باندے پلے ٹولی اوخے پہ سر کے بند کرے ما نجڑے چکا حضور وفات شنو پلار میں جوندے دے خوستا پہ مرگ باندے فَإِنَّهُ فِي مَرَّةٍ مَدْفُوقُ اس بستا پا مرگ زما دسترگو ندو خسیلا بنا روان شی پلار ورطوئی چی او بچیا تو ولی جاری جاری خوب دی پلار چی دا سی کور تروان دے چا کوری وران دی لی دلین دے دا سی پولیس بال دد گرفتاری کئی چاہا پولیس اڑان دلی دلین دے پدا سے عدالت کی بھئی پیشی کی گیچ اڑان دے اگا عدالت لیل دلین دے اے بچیا جاڑا مان
تو خوبیام جوندر چرتا بچا سر کینے پام بدی غلط شی وای زمالا چی اک تنہا لاحت تلارشم کدا مل ٹکٹ میں برابر ہو خوکار بجوڑ شی او کا برابر نو نو بچی اد دغ زینب زما محبوب ممان غخت بچی ادا وصیت میں واورا زچی وفات شما زما پکور کی پینز سیزونا دا بیت المال پرات دی دا پینز والا سیزونا با عمر فاروق تا داخل کے زکا دا بیت المال مال دا بیت المال مال دا اغچا پکور کی باقی پاتی کی دل حرام دی کم سڑی نا چی دا قوم خدمت منقطیش تو زو وفات شم خدمت منقطیشی بیا دا بیت المال مال زما پکور کی باقی پاتی کی دل حرام دی ندا بیوست بلا خبر دا دا چی زچی وفات شم نو زما دا محبوب دا قبر نبی اجازت غواڑے کہ زما محبوب اجازت کچھ ما پختل خوا کی پریدی واہ واہ پختل خوا کی میں پریدی کہ زما محبوب اجازت کچھ پخپل خوا کی مبریدی خما د محبوب پخوا کی دفن کا او کہ اجازت نشنو عام مقبری جنت البقی تا میوسا بلا خبر میں بچی ادا واورا زچی وفات شما پام کا وچ ما تا دنوی کپڑی کفن راوان غندے لارا ولی وے بچیا نوے جامی خجوندی دی زینت دا پارا غندی ستا پلار چی مرشی نو دا مڑو دا زینت سر چکار دے دعا کوا چی اللہ دا قبر زینت راتا نصیب کی دا مرگ نرستو با زما دا کمیس او پرتوگ او زما دا خپل سادر تا او بوبا میں علم بوئی سابون مابون بنئی نو دا بیر پانے با پکی واچوئے دا لکھ سابنونا او ٹیٹران کفنونا او کمیزونا او پتابوت کے بخملونا دا نو پتابوت کے بخملونا دا نو دغه د خامتا جامې برا واغلې او په خپل صادر کې به میتاو کې او د سردار کونین په خوا کې به می دفن کې چې وفات شه قبر مبارک نه اجازه ته غوښته شه عرض دا و چې دا ذوقي شی دی روزې مبارک نه آواز شو چې رای وړئ صاحبا روزے پخوا کے قبر کنستش صدیق اکبر لحد تکش چی خخت تبزے اولا گولی شگی او غرزے دے لحد تا صحابہ بیا تبز را لری کرا چی دا شگی را لری کو کو چی تبز را لری کرا چی گوری دا حضور دا روزے نا دا حضور لاس راوتے دے او ابو بکر زان تغاری استے دے او آواز را گئے چو ابو بکر از خودیر وقت نستا پا انتظار ما تاسو پوشی دا شانو دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج قرآن ویلے او داغی تفسیر پیغمبر بیا پا خپلا بیان کرے دا ام حانیه رضی اللہ تعالی عنہا پا کور کی پروت تے دا شپی جبریل را بوراک ور سردے وے خوزولو وے تیار شا بارے رویس تو دس وغیرے پہ اوکو شک صدر ور تا اوکو دا بوراک باندے سور کو دا شپیش پہ مسجد اقصا تراوست
مسجد اقصا هغه ځای دی چې فی الحال د یهودو په قبضه کې. یهود هغه خلق دی چې د هغې سپورټ ټول امریکا کې. امریکا هغه خلق دی چې زمونږ ماماګان دي او مونږ یې خوریو نه. فی الحال د یهودو په قبضه کې دی. د شپې شپې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بوراق سور کر مسجد اقصا تے بوت. قرآن کے راضی سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا. پدے دا علماء پوئی گی چھ لیلن کی تنوین دا فارد تقلیل دے. اللہ ہاگا ذات تے چھ دشپے پیو پڑک کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکینہ مسجد اقصا تے بوت. دیکھو گو رہے اس دا مسجد اقصا کی پیغمبر تا ارشاد شو چی دے 124,000 پیغمبران و تقاضا دے چی مونگ لے دو رکات مون دا. حضور علیہ السلام دو رکات مون زورتا ہو کر جبریل ورتا ہوئے چی یا رسول اللہ طول صفاتو باندے موصوف وے یو صفت پاتے ہو امام الانبیاء اغم ننش دے دنے معراج شروع شو. معراج عروج توائی. عروج پا عربی کی پور تطلو توائی. ستوائی عروج پا عربی کی پور تطلو توائی. معراج تا معراج وی زکا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا کی پور تطلے. یو یو قدم دا بوراق با دا سی پریوتو لکا سنگا چه منتحا دا نظر لی. آسمانوں نو ترسی دروازہ ٹک دربان سوک وانا جبریل در سرا سوک دے محمد رسول اللہ آواز شو مرحبا مرحبا بنبی صالح. اول دروازہ پار شوا دویما دریما ہاں سدرت المنتہا تو جبریل علیہ السلام ورتو یا رسول اللہ دے زینا مخزت لین شما. جبریل ورتو یا رسول اللہ دے زینا مخز نظم زچرے تلے نیم کدے زینا مخل آرم دا اللہ انوار بم وزر اس وزئی. اللہ قرب چ نصیب کی دیدار باندھے مشرف کی گی ورتو یہ حبیب د دنیا دستور داد ہے یو دوست بل دوست زین ستو فزان سروڑی. یو دوست چبل دوست زی ستو فزان سروڑی تو چ دنیا نہ راغل تا مال سرو. اللہ ورتو تا ما تسروڑ توحفہ اگر توحفہ وہی چکم داغ دا شان سرا مناسب. یا اللہ تعالی میں توحفہ التحیات للہ والصلوات والطیبات. تحیات عربی لغت پڑے رو مانو راغل یو مانا دا تحیی توفہ او ڈالے. اے پروردگارا توفہ میں تال روڑے دا السلوات و طیبات. اے اللہ دا منزنو او استاد پاکے بیان ولو توفہ میں روڑی چیزا بستا منزنو استا عبادت کوم او استا پاکی با بیان. اللہ ورد سوئی السلام علیکا ایوہ النبی السلام علیکا ایوہ النبی پتا دی سلام یہ زمان محبوبا. سردار کونین ورطا فرمائی چی اللہ پا ما خود سلام وی
خوزی آوازینیم زمان دیر زیاد مرگریم دی السلام علینا وعلى عباد الله الصالحين اے اللہ پا ما خود سلام ہوئی استا پا بندگانو کی چکم نیکان دی پا غوی دیم سلام ہوئی زمان عزیزان دغراز و نیاز سمرہ وقتو سمرہ وقتو ویخ شای دا سے وقت در باندے را روان دے دا سے دور در باندے را روان دے چھے دنیا کے دے چاہ دے جواب ہو نئی پا قیامت کے بدا خدا دے جوابم نئی او نبدا غدا ملیکو دے جواب دا سے الفاظ بن نلرے چھے زان پہ اخلاص ویخ نن دا پاکستان مسلمان اے چھنا غافل نہ دے سوا دے دین نہ